ډیره مننه باچا خان د مکمل تفصیل شریکولو لپاره. او اوس په ځو ټانک ته چرته چې چیرمن عمران خان موجود دی. چیرمن تحریک انصاف عمران خان د ټانک په دوره دی او هلته د سیلاب د نقصاناتو جایزه اخلي. مقامی خلکو سره به ملاقات هم کی. د وزیر اعظم سره سابق وزیر اعظم سره چیف منسٹر خیبر پختونخوا محمود خان هم موجود دی. دغه رنګ صوبایي وزیر شوکت یوسفزی هم په دغه ټور کې موجود دی. نور تفصیل اخلو د خپل نماینده وقا شاه صاحب نه. وقا شاه صاحب د خان صاحب او د چیف منسٹر محمود خان چې کوم د ټانک او ډیر خان دوري دي په دې اړه تفصیلات زموږ سره شریک کړئ. سهار حاصلېږي چې د پاکستان تحریک انصاف چیرمن عمران خان او دغه شان وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان هغوی د ټانک او ډیر خان په دوره باندې دي. هغوی رسېدلي ډیر خان ته او دغلته کې چې کوم کیمپ لګولی شوی دی د سیلاب د متاثرینو لپاره نو هغې کې دوی خلکو سره هم ملوي شوي دي او چې کوم ایمرجنسي ریلیف سنټر جوړ شوی دی په ډي خان کې نو دغلته کې کمشنر ډي خان هغوی هم وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان او عمران خان ته بریفینګ ورکړو په دغه ټولو اکټیویټیز باندې چې کوم ریلیف ورک دی کوم د بحالۍ یا چې کوم امدادي کاروایان دي په دې باندې دوی ته بریفینګ ورکړو. دې نه علاوه وزیر اعلی خیبر پختونخوا او پاکستان تحریک انصاف چیرمن عمران خان هم هغوی میډیا سره هم خبرې کړې دي او عمران خان په دغه موقع باندې د وویل چې د سیلاب د وجې نه په ټول ملک کې نقصانات دي خو دې سند او بلوچستان ډېر زیات متاثره کړی دی. دوی دا هم وویل چې د پنجاب او د خیبر پختونخوا دواړه وزیر اعلی هغوی په خپله باندې بذات خود د دې ټول چې کوم ریلیف ورک دی د دې نگراني کوي. بل طرف ته وزیر اعلی خیبر پختونخوا میډیا سره خبرو کې دا وویل چې د ریسکیو یا چې کوم نور کوم ریهابلیټیشن یا ریلیف لپاره عمله ده نو هغې اضافي خلک هغه راغوښتلی شوي دي او په متاثره چې کوم اضلاع دي نو هغې کې ایمرجنسي نافذ کړی شوې ده او د عام خلکو چې کم نقصانات کیږي نو هغې نقصاناتو ازاله به کیږي. دوی دا هم ویل چې صوبایي حکومت د امدادي کارونو لپاره 1 ارب روپۍ جاري کړي دي په ایمرجنسي طور باندې او 2 ارب روپۍ به دا نور مزید زر تر زره دا به هم جاري کړي. او دوی دا هم ویل چې ګنې کم خلک په سیلاب کې نښتي دي نو د هغوی د ایوکویشن لپاره خلکو ته د خوراک او د څښلو د اوبو ادویاتو رسولو لپاره دا په خصوصي توګه باندې د دې پرایورټیز دي او چې کوم خلک د کوم خلکو کوم څاروي نښتي دي یا چې کوم مالونه کوم دغلته کې ګیر دي نو د هغوی د حفاظت لپاره هم لګیا دي دوی پوره کوششونه کوي. وزیر اعلی او عمران خان دا هم ویل کېږي چې ګنې هغوی به د سبا د سوات ویزټ هم وکړي او چې کوم ملکان ریجن کې یا په سوات او دیو چترال کې کوم سیلاب راغلی دی نو د هغې د کاروایانو جاج به واخلي. وقا شاه صاحب د مکمل تفصیل شریکولو لپاره